په لغمان کې 1500 کیلوګرام بیلابیل ډول نشه یي توکي وسوځول شول. د ولایت مقام د مطبوعاتي څانګې د خبر پاڼې له مخې د لغمان ولایت د امنیه قمندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې پولیسو له لوري په تیرو څو میاشتو کې د یو لړ ځانګړو عملیاتو، چک پاینټونو او په نورو برخو کې لسګونه کیلوګرام نشه یي توکي ترلاسه او نن د والي ښاغلي محمد آصف ننګ، امنیه قمندان مل پاسوال محمد سالم الماس، د ملي امنیت رئیس تورن جنرال محمد قاسم عبادی او نور مسؤلینو پښتون کې وسوځول شول. د امنیه قمندان مل پاسوال محمد سالم الماس د معلوماتو له مخې د دې قمندانۍ د نشه یي توکو سره د مبارزې مدیریت په هڅو په څلور نوي قضیو کې 1500 کیلوګرامه بیلابیل ډوله نشه یي توکي نیول شوي وو چې نن یې د لغمان ولایت د رهبرۍ په مخ کې وسوځول. هغه زیاتوي په دغو بیلابیلو قضیو کې چې 1500 کیلوګرامه نشه یي توکي پکې په لاس راغلي وو، په پایله کې 112 نفره مجنونین، 12 ارادې مختلف وسایط نیول شوي چې د نورو اجراتو په موخه عدلي او قضایي ارګانونو ته پیژندل شوي دي. ما هم به نوبه خود از تیم امنیتي لغمان که تمام پلیس ملیس، امنیت ملیس، اردوی ملیس همه با تعهد در مقابل همچون کسانی که تجارت میکنن یا خرید فروش مواد مخدر میکنن قاطعانه هشدار میدیم که به زودترین وقت اینا را گرفتار و به پنجه قانون مسپاریم. پورته محل د لغمان والی ښاغلي محمد آصف ننګ د خپلو زړورو امنیتي ځواکونو او استناف څارنوالۍ د همکارانو څخه د مننې تر څنګ د دوی لاسته راوړنې وستایلې. هغه زیاته کړه نن چې 1500 کیلوګرامه مخدره مواد وسوځول شول، پکې تاریاک، چرس، هیروین، شراب، شیشه او تبلیت کا شامل وو. امنیتي او کشفي ارګانونو په مننې سره او زموږ د څارنوالۍ مقاماتو چې هغې په ډېر کم وخت کې ډېرې لویې لاسته راوړنې په امنیتي ډګر کې او هم د جرایمو په ضد باندې د مبارزې په برخه کې لاسته راوړې دي. نن په حدود د 1500 کیلوګرامه مختلف النوع نشه یي توکي، مخدره توکي، ممنوعه او حرام توکي سوځول کېږي چې په دې کې شراب هم دي، روین هم دي، تریاک هم دي، چرس هم دي، مورفین هم دي او دې کې مختلف نور مادي دي لکه تابلیکا. والی ننګ ویل هر هغه څوک چې د مخدره موادو قاچاق کوي او یا پکې لاس لري له دې عمل څخه د لاس واخلي، که نه پر وړاندې به یې جدي اقدامات ترسره شي. انشاءالله موږ ژمنه دا کوو چې د فساد، منکراتو او منشیاتو، مخدره توکو او نشه یي توکو پر وړاندې به زموږ مبارزه انشاءالله جدي وي. بله جوپه هم راځي او مجرمینو ته به رسیدګي کېږي. زه هغه څوک چې د مواد مخدر په کاروبار کې بختی اوس نه ورته اختار ورکوم چې دوی لخپل دی ناروا عمل نه لاس واخلي. زموږ لوی بل کمپاینی مبارزه به او استخباراتی او کشفی مبارزه به د نشه یي توکو په خلاف وي. هغوی د انسانان نه وژني، هغوی موږ ته تر ترورستان هم بد دي، ځکه چې نشه یي انسان ختم ده، د ژوند کې څه معنا نه لري. نو هغوی د قتل په جزا هغه د یو انسان د عاطله کولو او د هغه بوټي او هغه توکو چې خدای پاک حرام کړی دی په ټولو ادیانو کې د هغې کاروبار کوي. د ده ډوډۍ حرامه ده، د ده کاروبار حرام ده، دی حرام ده، دی مضره، ناجایزه او ناروا عنصر د دې ټولنې ده. نو ډېر جدي ورسره چلند کېږي له ټولو سره یې. ښاغلي ننګ دغه راز زیاته کړه هغه امنیتي ځواکونه چې د مخدره موادو په کشف او نیولو کې هڅه کوي د ولایتي ادارې لخوا به وستایل شي. موږ انشاءالله سرتیری هم تقدیروو، هم د دوی ملاتړ کوو په هغه اندازه باندې چې دوی غواړي او تر هغه نه زیات. دغه نن ورځ زموږ دلته راتګ دا له دوی څخه د ملاتړ یو پروګرام ده.